شخصی وقت پل موریدان چی لری کمال دے پھر سے بول رحمان چی لری کمال دے پھر سے بول رحمان چی لری لکلو ناسی وقت پل موریدان چی لری کمال دے پھر سے بول رحمان چی لری و کمال دے پھر سے بول رحمان چی لری و کمال دے پھر سے بول رحمان چی لری لکلو ناسی وقت المريدان جيلري كمال دي بسيف الرحمن جيلري وكمال دي بسيف الرحمن جيلري شانتي اغيار كلا كتي نشي سوزيگي ارد عينات جورو پاسينا كچي بليگي شانت اغیار کلا کتی نشی سوزیگی ارد عینات گرو پاسینا کچی بلیگی پشر برابر خلیپا گان چیلری کمال دے پسیف الرحمن چیلری و کمال دے پسیف الرحمن چیلری کمال دے پسیف الرحمن چیلری لکلو نسی وقت الموریدان چیلری کمال دے پسیف الرحمن چیلری و کمال دے پسیف الرحمن چیلری کمال دے پسیف الرحمن چیلری و کمال دے پسیف الرحمن چیلری جل جلالہ شاند تاریخ الکلوی والی قیوم زمانو مجدد والله چې دادار چیزوانو شاند تاریخ الکلوی والی قیوم زمانو دل مجدد والله چې دادار چیزوانو دل مجدد والله چې دادار چیزوانو ځان بتی میلا زان باندې منډرا شوقان چیلری کمال دے پسیف الرحمن چیلری و کمال دے پسیف الرحمن چیلری لکلو ناسی وقت الموریدان چیلری موریدان چیلری موریدان چیلری کمال دے پسیف الرحمن چیلری و کمال دے و کمال دے و کمال دے وكمال دے پسیف الرحمن چیلری وكمال دے پسیف الرحمن چیلری اللہ جل جلالہ بندہ سے دانو پزلو دا مبارک دے